बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स ज़ेम फवाद शमाल नन लेक्चर के बाद मुंग डिटेल से डिस्कस को एल्वेओलाई दा मुंग सरा गैस एक्सचेंज सरफेस जोड़वी मतलब जमुंग प बॉडी के एल्वेओलाई दा द रिस्पायरेटरी सरफेस पर तौर बंदी कार कवी जमुंग प बॉडी के चिकम द गिसुनु तबादिले भी या और तमुंग गैसियस एक्सचेंज वायु दा द एल्वेओलाई पर थ्रू बंदी की एल्वेओलाई दा लपज मुंग सरा प्लूरल दे और सिंगुलर तमुंग एल्वेओलस वायु कचर तमुंग यो एल्वेओलस उगुरु दा मुंग सरा pouch like structure वी और the diameter na the 0.2 واقله د 0.5 mm پورې وي دینه پس کچرته مونږه د الویولای تکنس وګورو چونکه مونږ سره الویولای چې کوم دی دا ډیزاین شوی وي سپیشلایز شوی دی مونږ سره د ګیشس ایکسچینج لپاره د ګیسونو تبادله لپاره د دې د بجنه د الویولای چې کوم مونږ سره والز دا ډیر زیات نری وي ډیر زیات تن وي چې په صحیح طریقه باندې مونږ سره سوي شي ګیشس ایکسچینج وشي ٹھیک ده د دې مقصد لپاره موږ سره د الویولای چې کوم والز دا ډیر زیات تن وي او د دې تکنس دا موږ سره څومره وي صرف 0.1 مایکرومیټر د دې نه پس که چېرته موږ د الویولای سرفیس ایریا وګورو د الویولای سرفیس ایریا هم ډیر زیات سیوا وي دا د 70 نه واخله د 90 میټر سکوير پورې دا ډیر زیات غټ سرفیس ایریا وي ٹھیک ده دا سره لپاره د افیشنت ګیشس ایکسچینج لپاره د دې نه پس که چېرته موږ د نمبر خبره وکړو نو هیومن لنگز کې تقریبا 700 میلیون الویولای پریزنٹ وي ٹھیک ده دا د سره لپاره د ګیشس ایکسچینج لپاره او دا چې کوم سره پوینټس دي دا ام سی کیوز کې هم راځي ٹھیک ده د دې نه پس کوم وګورو د بورډ په دې سایډ باندې تاسو چې کوم دا ډایګرام په نظر راځي دا موږ سره لنګ دی ٹھیک ده او لنګ کې تاسو چې کوم دا برانچز یا دا ټیوبز په ریډ کلر کې په نظر راځي دا موږ سره برونکای او برونکیولز دي او موږ ته پته را برونکیولز دا د ټولو نه واړه ایر ټیوبز دي او اخیره کې دا برونکیولز موږ سره کولاویږي ستا الویولای ته په دې ډایګرام کې په دې گرین کلر کې تاسو ته د انګور په شان دا بنچز په نظر راځي ٹھیک ده دا ګوچې دا موږ سره الویولای کچرته موږ د لنګ دا والا حصہ جدا کو او دا موږ میګنیفای کو ٹھیک ده موږ سره به دا والا ډایګرام په نظر راځي دې ډایګرام کې چې کوم دا والا حصہ را بلیک کلر والا ته موږ ټرمینل برونکیول وایو چې کوم گرین دا والا حصہ را ته موږ ریسپایریټری برونکیول وایو چې کوم ریډ والا حصہ را ته موږ الویولر ډکټس وایو او اخیره کې دا الویولر ډکټس دا کولاویږي الویولر سیکتا یا الویولای تا او پریویس لیکچرز کې دا موږ ډیسکس کړی هم دا چې کوم ریسپایریټری برونکیولز دي الویولر ډکټس دي او الویولای دي دې ته په جمع موږ سوایو ریسپایریټری زونز وایو ځکه چې دا حصې په ګیشس ایکسچینج کې رول پلی کوي که چېرته موږ غور سره وګورو نو په دې الویولر ډکټس او ریسپایریټری برونکیولز د بره دا وړې دانې یا بالز موجودي دا موږ سره الویولای وي ٹھیک ده نو ځکه دا ریسپایریټری برونکیولز او الویولر ډکټس هم په ګیشس ایکسچینج کې مدد ورکوي دې نه پس که چېرته موږ وګورو په قور باندې نو دا چې کوم موږ سره الویولای په دې الویولای د بره په ډېر زیات مقدار کې واړه بلډ ویسلز موجود وي چې کوم ته موږ کیپیلري وایو او دا د څه مقصد دپاره د ګیشس ایکسچینج دپاره چې کوم موږ سره هوا ده په الویولای کې په دې کې اکسیجن ډېر وي چې دا اکسیجن لاړ شي چېرته وینې ته او د وینې نه دا کاربن ډای اکساید چې کوم په ډېر زیات مقدار کې موجود وي دا چېرته راشي دا موږ سره الویولای ته راشي نو د دې مقصد حاصلولو دپاره په دې الویولای د بره په ګڼ شمېر څه موجود وي بلډ کیپیلریز موجود وي چې کوم د ټولو نه واړه بلډ ویسلز وي او دا موږ سره سپیشلایزډ وي دا ډیزاین شوي د څه لپاره د ایکسچینج لپاره دې نه پس که چېرته موږ وګورو د دې الویولای نه که چېرته موږ صرف یو پاوچ یا یو الویولس را جدا کړو او دا موږ میګنیفای کړو نو موږ سره دا والا ډایګرام په نظر راځي ٹھیک ده په دې ډایګرام کې دا والا چې کوم بال تاسو ته په نظر راځي دا زموږ سره الویولس دی او د دې الویولس نه بهر دا سی شیپ ټیوب چې کوم تاسو ته په نظر راځي دا زموږ سره بلډ کیپیلری دی اوس دا والا چې کوم ډایګرام دی دا موږ ډیټیل سره ډسکس کوو د ټولو نه اول که چېرته موږ غور سره وګورو نو دا والا چې کوم لیر تاسو ته په دې الویولس کې په نظر راځي دې ته موږ الویولر وال وایو دا د دې الویولس وال دی دیوار دی ٹھیک ده او دا چې کوم وال دی دا دوه قسمه سیلز نه جوړ وي یو ته موږ ټایپ 1 سیلز وایو او دویم ته موږ ټایپ 2 سیلز وایو د ټولو نه اول موږ پیژنو ټایپ 1 سیلز دا چې کوم ټایپ 1 سیلز یا ټایپ 1 الویولر سیلز دي دا په دې ډایګرام کې تاسو ته په دې ریډ کلر په سور کلر په نظر راځي دې سیلز ته موږ سکویمس سیلز هم وایو او دا ډېر زیات نری وي ډېر زیات تن وي او فلیټنډ وي ټایپ 1 سیلز
دې ته موږ سکویمس سیلز هم وایو. دا ډېر زیات تن وي، نري وي، دا فلیټنډ وي او دا موږ سره ډیزاین شوي د څه لپاره؟ د ګیشیس ایکسچینج لپاره. نو دا په ایم سی کیوز کې راتلی شي. د ټایپ 1 سیلز مین کار دا سره ګیشیس ایکسچینج دی د چا سره؟ د وینې سره. ټیک ده. دا چې کوم ریډ والا سیلز دي چې کوم تن دي فلیټن دي دې ته ټایپ 1 سیلز وایو او ته سکویمس سیلز وایو. او دا د دې الویولر وال تقریبا څومره پرسنټ حصہ جوړوي؟ 95% حصہ جوړوي. د دې په مقابله کې اوس که چېرته موږ ټایپ 2 سیلز ډیټیل سره وګورو نو په دې ډایګرام کې چې کوم دا والا سیل او دا والا سیل تاسو ته په نظر راځي دا موږ سره ټایپ 2 الویولر سیل دي یا دې ته کیوبایډل سیلز وایي. ټیک ده. او دا د دې الویولر وال تقریبا څومره پرسنټ حصہ جوړوي؟ 5% حصہ جوړوي. خو که چېرته موږ نمبر ته وګورو نو په نمبر کې دا ټایپ 2 سیلز ډېر زیات سیوا وي. هو 95% حصہ څوک کور کوي؟ ټایپ 1. ځکه چې هغه تن دي، هغه فلیټن دي، هغه سټریټ شوي دي، غځېدلي دي. نو د هغې د وجې نه دا 95% حصہ کور کوي. ټیک ده. خو بل طرف ته موږ سره ټایپ 2 سیلز په نمبر کې سیوا وي. که چېرته موږ د ټایپ 1 سیل فنکشن وګورو، موږ مخکې ډسکس هم کړه چې دا په ګیشیس ایکسچینج کې مدد ورکوي. دویم طرف ته که چېرته موږ د ټایپ 2 سیلز فنکشن وګورو نو دا ګڼ شمېر کارونه کوي. په دې کې اولنی چې کوم فنکشن دی نو دا ټایپ 2 سیلز خاص قسمه یو کیمیکل جوړوي چې کوم ته موږ سرفیکټنټ وایو. دا سرفیکټنټ د فاسفولیپیډز او پروټینز نه جوړ وي. په دې ډایګرام کې چې کوم په دې الویولس کې دننه دا والا چې کوم کیمیکل دی په گرین کلر چې کوم تاسو ته په نظر راځي دې ته موږ د سرفیکټنټ وایو. او دا سرفیکټنټ مختلف کارونه کوي. یو کار د دې کیمیکل دا دی چې دا د الویولای د کولیپس نه د بندېدو نه بچ کوي. ټیک ده. دا پریونټ کوي د کولیپس نه. دویم کار یې دا دی چې زموږ سره په دې الویولای کې دننه کوم فلویډ موجود وي دا کیمیکل دا سرفیکټنټ د دې فلویډ سرفیس ټینشن چې کوم دی دا کموي. دریم کار د دې سرفیکټنټ دا دی چې دا انټي مایکروبیل دی. دا جراثیم کش دی. که چېرته د بهر ماحول نه د الویولای ته موږ سره مایکروبز انټر شي نو دا کیمیکل دا مایکروبز ختموي. نو دا انټي مایکروبیل دی. د دې نه پس که چېرته موږ د دې ټایپ 2 سیلز یو بل ډېر زیات اهم فنکشن وګورو هغه دا دی چې دا ټایپ 2 سیلز د دې الویولای پر ریپیر کې مدد ورکوي. که چېرته دا الویولای ډیمیج شي، مایکروبز یې ډیمیج کړي یا دې ته څه میکینیکل انجري ورسي نو په دې ټایپ 2 سیلونو کې دا اهلیت شته. دا سټیم سیل دي چې دا موږ سره ډیفرنشیټ شي څه ته؟ ټایپ 1 سیل ته. مطلب د دې ټایپ 2 سیل نه د ضرورت مطابق څه جوړېدی شي؟ ټایپ 1 سیلز هم جوړېدی شي. ځکه موږ وایو چې ټایپ 2 سیلز دا د الویولای پر ریپیر کې مدد ورکوي. دې نه پس که چېرته موږ د الویولس کې دننه په غور سره وګورو په دې کې دا والا سیلونه زموږ سره موجود دي. بلو والا سیلونه. ټیک ده. چې کوم تاسو ته په بلو کلر کې په نظر راځي د سیلز ته موږ الویولر میکروپیجز وایو. او موږ ته پته ده چې کوم موږ سره میکروپیجز دي دا د ایمیون سیسټم سیلز وي. دا زموږ جسم ته حفاظت ورکوي. خو دا چې کوم الویولر میکروپیجز دي دا هغه میکروپیجز دي چې کوم په الویولای کې دننه موجود دي. نو دا زموږ لنګز ته الویولای ته تحفظ ورکوي. ټیک ده. او دا سری دا هړپ کوونکي سیلونه دي. مطلب دا که چېرته د بهر ماحول نه څه ګندګي، څه ډسټ پارټیکل یا څه مایکروبز انټر شي نو دا الویولر میکروپیجز دغه ګندګي، دغه جراثیم، مایکروبز دا هړپ کوي، پیګوسایټوز کوي او دننه یې ختموي. د دې نه پس که موږ وګورو موږ اوس راځو ریسپایریټري ممبرین طرف ته چې ریسپایریټري ممبرین څه څیز وي. اوس که چېرته موږ دې ډایګرام ته وګورو نو دا زموږ سره الویولس دی. یو خو دا چې کوم تاسو ته لیر په نظر راځي دا زموږ سره الویولر وال دی. ٹھیک ده. د دې الویولر وال په بهر طرف باندې زموږ سره موجود دی بیسمنټ ممبرین. د دې الویولس ته بالکل نږدې جوخت موږ سره موجود دی بلډ کیپیلري. د دې هم دوه لیرز دي. یو موږ سره بیسمنټ ممبرین دی په بهر طرف باندې او دننه طرف باندې زموږ سره په دې سور کلر کې چې کوم تاسو ته په نظر راځي دې ته موږ انډوتیلیم وایو. نو دې څلور لیرونو ته دې څلور لیرز ته کم کم ته الویولر وال ته. د دې الویولر وال چې کوم بیسمنټ ممبرین دی د دې سره سره د دې کیپیلري چې کوم بیسمنټ ممبرین دی او د دې کیپیلري چې کوم انډوتیلیم دی نو دې څلور لیرز ته موږ په جمع ریسپایریټري ممبرین وایو. او د دې تکنس تقریبا څومره دی؟ 0.5 مایکرومیټر دی. اوس دې ممبرین ته ریسپایریټري ممبرین ځکه وایي چې دا په ګیشیس ایکسچینج کې مدد ورکوي. مطلب چې کوم اکسیجن دی په الویولای کې دننه دا چې کله راځي ډیفیوز کیږي وینې ته نو دا پاس کیږي موږ سره د څه نه د ریسپایریټري ممبرین نه. بل طرف ته چې کوم کاربن ډای اکساید موجود دی په وینه کې چې کله دا ډیفیوز کیږي الویولای ته نو دا موږ سره ډیفیوز کیږي دا پاس کیږي د څه نه د دې پردې نه.
ٹھیک ده نو دې ممبرین ته مونږه ریسپایریټري ممبرین وایو. د دې نه پس که چېرته مونږ وګورو لیکچر په لاسټ کې هغه هوا چې کوم مونږ انهیل کوو او هغه هوا چې کوم مونږ اکسهیل کوو د دې په کمپوزیشن کې فرق دی. که چېرته مونږ دې ټیبل ته وګورو په دې ټیبل کې دا والا چې کوم ایر دی دا هغه ایر دی چې کوم مونږ انهیل کوو او دا هغه ایر دی چې کوم مونږ اکسهیل کوو ایکسپایر کوو. اوس هغه هوا چې کوم مونږ انهیل کوو د بهر ماحول نه په دې کې 21% اکسیجن وي او چې کوم مونږه اکسهیل کوو په دې کې 16% اکسیجن وي. تقریبا 5% اکسیجن دا د دې انهیل ایر نه چېرته ځي وینې ته. که چېرته دا پوینټ مونږه د ډایګرام په مدد سره ډسکس کړو چې کله مونږ ساه واخلو او هوا د بهر ماحول نه د الویولای ته انټر شي نو په دې کې 21% اکسیجن وي خو د دې 21% نه تقریبا 5% نه لاړ شي وینې ته ځکه چې دلته اکسیجن سیوا وي هلته په وینه کې کم وي نو تقریبا 5% چېرته لاړ شي وینې ته لاړ شي. نو اوس دا هوا چې کوم مونږ اکسهیل کوو په دې کې به څومره اکسیجن وي 16%. دویم طرف ته که مونږ وګورو نو هغه هوا چې کوم مونږ انهیل کوو په دې کې 0.04% کاربن ډای اکساید دی او هغه هوا چې کوم مونږه اکسهیل کوو په دې کې 4% کاربن ډای اکساید دی. نو دا اضافي کاربن ډای اکساید دی هوا ته د کوم ځای نه راغی دا مونږ سره راغی د وینې نه. دې پوینټ ته وګورئ دا مونږ د ډایګرام په مدد سره اوس ډسکس کوو ډیټیل سره چې کله مونږ ساه واخلو هوا د بهر ماحول نه د الویولای ته انټر شي نو په دې کې د کاربن ډای اکساید مقدار کم وي 0.04% وي خو بل طرف ته په دې وینه کې مونږ سره د کاربن ډای اکساید مقدار سیوا وي چې کوم د ټیشو نه راغلی وي. ټیک ده نو دا چې کوم په زیات مقدار کې کاربن ډای اکساید دی دا مونږ سره ډیفیوز شي چېرته د الویولای ته نو په دې الویولای کې چې کوم ایر دی په دې کې د کاربن ډای اکساید کنسنټریشن سیوا شي دا څومره پرسنټ شي 4%. د دې په مقابله کې اوس که چېرته مونږه نایټروجن وګورو نو هغه هوا چې کوم مونږ انهیل کوو او هغه هوا چې کوم مونږ اکسهیل کوو په دې کې تقریبا د نایټروجن مقدار دا یو شانت وي. ټیک ده دا یو شان وي دا نه سیوا کیږي او نه کمیږي. نو دا ولې د دې میکانیزم سره دې ډایګرام ته مونږ ګورو چې کله مونږ ساه واخلو او هوا د بهر ماحول نه الویولای ته انټر شي نو مونږ وویل چې په دې کې تقریبا 78% نایټروجن وي. ټیک ده دا خو ډېر زیات نایټروجن دی پکار ده چې دا مونږ سره لاړ شي وینې ته خو که چېرته مونږ بل طرف ته وینې ته وګورو نو په وینه کې هم په ډېر زیات مقدار کې څه موجود وي نایټروجن موجود وي. نو دلته چې کوم نایټروجن پریزنټ وي په الویولای کې او دلته په وینه کې چې کوم نایټروجن پریزنټ وي د هغې په مقدار کې دومره زیات فرق نه وي مطلب کنسنټریشن ګریډینټ نه وي څه نه وي کنسنټریشن ګریډینټ او د دې کنسنټریشن ګریډینټ د نشوالي د وجې نه چې دلته کم نایټروجن دی او دلته کم نایټروجن دی د هغې په مقدار کې دومره ډېر زیات فرق نشته دی. ټیک ده نو دا نایټروجن دا موږ سره نه ډیفیوز کیږي چېرته وینې ته. نو ځکه هغه هوا چې کوم مونږ انهیل کوو او هغه هوا چې کوم مونږ اکسهیل کوو په هغې کې د نایټروجن مقدار تقریبا یو شانتي وي. که چېرته موږ پارشل پریشر ته وګورو نو دلته چې کوم نایټروجن دی د هغې پارشل پریشر 573 mm/Hg دی او په وینه کې چې کوم دی د هغې 570 دی. نو دلته او دلته چې کوم نایټروجن دی د هغې په منځ کې د پارشل پریشر څومره ډیفرنس دی صرف 3 mm/Hg د هغې د وجې نه صرف نیګلیجیبل اماونټ ډېر کم مقدار دا ډیفیوز کیدی شي بلډ ته. ټیک ده نو ځکه هغه هوا چې کوم مونږ انهیل کوو او هغه هوا چې کوم مونږ اکسهیل کوو نو د هغې کې د مونږ سره د نایټروجن چې کوم مونږ سره پرسنټیج دی دا تقریبا څه وي یو شانتي وي. د لیکچر کتلو یو جهان مننه. بسم الله الرحمن الرحیم.